Da, pre-planned کار نه وشوي کنه دا pre-planned دی باندې سیاست خو ګراوندونه سیاست خو نور لکه هم ډېرې دي تاسو هر چاته سیاست کولای شي زمونږ 40 ورځ 42 ورځ ټورنمنت وشو په 42 ورځ ټورنمنت کې د ارزټ کې مونږ دلته څوک نه دی راغلی چې تاسو ته څه مسله شته تاسو ایونت خراب واندې بد راواندې او ته راځې د فاینل په ورځ دلته بینر راته لګاوې ته به چې د پلار ماته ټورنمنت جوړ کړی دی انتهایی غلط کار بس چې ارزټ کې چا پکې انوالو کړی ده یا چا ورته ویلي دي چې ته زموږ ټیم ته راشه زموږ ټیم سپورټ کوي انتهایی غلط کاری کړی دی نو دا کې پلیرانو ته څه ګناه نشته بس د نیت ګیله و نیت ګیله سړي ځنه وشي چې هلکه بس ستاسو سیاست کوئ سیاست نه چل درځي منافقت یا مردوړي یا دو نمبرې بل چرته وکړئ نورې لکې هم سړي سره ښې زیاتې دي هلته به کړی وای خو زمونږ ګراؤنډ به نه وای بي عزته کړی زمونږ ټورنمنټ به نه وای بي عزته کړی چلو بهرحال وخت یې تېرېږي انسان باندې قسم قسم حالات راځي چې څه یې وکړل دا یې زما سره نه دي کړي دا یې خپل ځانونو سره یې وکړل خپل بجوړي وشرمو چې د چا په خوله یې شرمولی دی د چا په خوله د چا په وینا باندې دی دا کار کړی دی انتهایی بس د خپل زړه نه یې وشرمول.